Goraha. Boca Sandy, ha. چای چی چپ شو زبردست دیزنه دا ویډیو ویډیو دوباره ریپیټ شو ریپیټ شو دا ټوپک مې چاچی نخلاص شو دا عام کنه هغه راغو لور تاش ولا دا ګوتا ول نه ماو ګورخه د تماچا کې خو په بلال کې خو خو بلال د نن کو امیر تا سر تماچا نه و امیر تا ګول و سره و امیر رنګ کو بارا امیر تل پر نونو زی سو ګراش امیر بارا رنګ او بشره ته دینه مخ ته ما ته رنګ کو خو زه چا سره بیزی و ما ورا امیر رنګ کو بارا ګور خو عثمان ته لګدا پورا کا چې دام راشي او مله مو ولا شي ولا تر زامونو خو پاک مو مثال لا لا ګرستو شه با کا سره شه مثال لا لا دې چک دا چې ګور کنه عثمان وشتي دی دا پخ پچا وشتو دی دا پخ پی لانه نه وشته نه نه دلته ولګي دو ګور کنه عثمان راشي کنه دا چې راسه ملولو دلته وشتو بیا ای بشارت نه خیر سو واغسته بشارت ولا ورکو کنه نه نه بده خکارو خو امیر رنګ کو بارا اکاله په جیبونو ولګو ته وای چپ شلګو هغه دومره ډاډه لګیا ډاډه څه کې بل لکه مور پسې لاړه غنه موبایل واغ مرا ګور هغه امیر ته تمانچا واغ شته ټک سره هغه وشتو پلاسه اګور خاين بریک راکا ګلو ګیر ورکو عثمان ته ګور هغه ګاډي دغه وینې نه ما بس اخو نه ځاکو اینه غی پتا ما چم پټو کو ټیو نو لګی دو خسته مقابله م کړه دا مر دې کنه ها مې دا کس نه ولې کنه دا خورغه مال بڑے مړي کوم کو زبردست کارم کړی دی دې دې وشتو لای کو مړ واو بس خیر دې غل چوم لسه په عثمان دا غټ کار کو چې مخکی ټیرو نه وشتخه او کنه دا ځاړه ډریور لګی دلې خو په خپل کې پلاسته ابو ابا تو ما نه زی په کوم تا خو تا د پته نه دا سپینی وړي ګور او دا یو تختی ښه کوم دا یو د تا ګور ښه او اسمان چینه ولې بسره تا دا ټوپه کو ګور دا نه پینی تیرا پوری دا سکه سواله الګ پر پسره وره وې وې ان دا پس بیا مې وسم او انا مشتاکه اخره تروزه ای دی خو ولا او دا زید سره غونډه شه دا پیسی نه کنه پیسی یو نه موبایل کا سو الک ادا دا بس تی پی سی وخت دې ټیم کې ته وام غست دینه نه دا چې پریوتی دا به شو ته بار نه مونږ مولا زنده باد زنده باد